په سوات کې د ښوونځي د زده کوونکو پر موټر وسلوال برید شوی چې له کبله یو موټر چلوونکی وژل شوی او 2 زده کوونکي ژوبل دي. برید نن سهار د سوات په چارباغ سیمه کې شوی دی. ځایي پولیس وایي وسلوالو کسانو پر دغه موټر هغه مهال ډزې وکړې چې د ښوونځي پر لور روان و. تر اوسه د دې برید مسؤلیت کومې وسلوالې ډلې نه دی منلی. بلخوا د پاکستان پنجاب کې یو هلک د تبرګي په ګوزارونو 8 کسان وژلي. پولیسو جدي ناغېړي کړې تر هغې وروسته چې یو 22 کلن هلک د پاکستان پنجاب ایالت مرکزي شیخپوره سیمه کې لږ تر لږه 8 کسان د تبرګي په ګوزارونو ووژل. د پنجاب حکومت د پولیسو ځایي مشر له 5 نورو کسانو سره د ناغېړۍ په تور نیولی دی. دا بوږنوونکې پیښه د جمعې او شنبې ترمنځ پر شپه شوې وه. د شیخپورې ولسوالۍ د پولیسو مشر فیصل مختار وایي د دوی څېړنو وښوده چې د نارنګ ټاڼې پولیسو د دې پیښې مخنیوي کې سخته ناغېړي کړې. د دغو څېړنو امر د پنجاب پولیسو مشر کړی دی. ریپورټونه وایي ځایي اوسېدونکو تر دې خونړۍ پیښې مخکې پولیسو ته له مشکوک بریدګره شکایت کړی و خو پولیسو هیڅ ګام نه دی اخیستی. دا خونړۍ پیښه د شیخپورې د نارنګ ټاڼۍ د حدودو په هچرنومې کلي کې رامنځته شوې ده.